اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم. نن بچ ان شاء الله مونږه بلیک باډي ریډیشن باره کې ډسکشن کوو. بلیک باډي ریډیشن ډېر امپورټنٹ ټاپک دی او د دې نه مخکې مونږه لږ ریویو کوو چې مونږه څه کور کړیو. د دې نه مخکې مونږه ډسکشن کړو د ماډرن فزکس باره کې او د کلاسیکل فزکس باره کې. بیا مونږ ویلو چې ماډرن فزکس کې چې د تیوري اف ریلیټیویټي څه شی وي، جرنل تیوري اف ریلیټیویټي څه شی ده، او نور چې د نورم ډسکشن خو ډیټیل سره کړو چې په جرنل تیوري اف ریلیټیویټي کې کنسیکوینسز څه شی دي. ټول ډسکشن موږ کړو. د نن ټاپک چې دی هغه د بلیک باډي ریډیشن. نو بلیک باډي ریډیشن باره کې خبره کوم. هغې نه مخکې چې دی هغې نه مخکې خبره کوو ریډیشن باره کې چې ریډیشن چې دی ریډیشن څه ته ویل کېږي. ریډیشن مونږ ویلی دي چې په 9 کلاس کې مونږ دا خبره کړې وه چې هر څیز چې دی نو هغه کې ریډیشن خارجوي. ریډیشن څه شی وي؟ ریډیشن مطلب دا دی هغه څه ریز ایمیټ کوي یا څه ویوز چې دی هغه ایمیټ کوي، هغې ته ریډیشن ویلی کېږي. بیا چې دی بیا د دې نه بعد که مونږ خبره وکړو ترمل ریډیشن. نو ترم چې چرته هم چې د ترم خبر راشي نو مطلب دا دی چې هغه به د هیټ خبره هلته کېږي. نو ترمل ریډیشن څه شی وي؟ ترمل ریډیشن چې دی نو هغه به تا سره د یو باډي نه ریز یا ویوز چې دی هغه به ایمیټ کېږي، هغې د ترمل ریډیشن ویلی کېږي. ما دا دی اوس یو سکویر راغستی دی، که تاسو دلته وګورئ دا دی یو سکویر مې راغستی دی، ټیک شو، یو باډي د کنسیډر کړی مې ده. د باډي ټمپریچر هغه ما د ټي بی نه ظاهر کړی دی او چې کوم ټي ای دی هغه اټماسفیرک ټمپریچر دی. نو چې کله هم تا سره د باډي ټمپریچر انکریز سیوا وي د اټماسفیرک پریشر نه، نو په دې کنډیشن کې به تا سره څه چل کېږي؟ ریډیشن به خارجېږي. ټیک شو. دا خبره چې دا خبره ما دلته لیکلې م ده ځکه که نه چې بعضې خبرې دا وي چې هغه مس شي، نو هغې ما دلته خلاصه لیکلې ده چې کله چې دی نو کله هم ته د یو باډي ټمپریچر سیوا کې ټیک شو د اټماسفیرک ټمپریچر نه، نو هغه باډي به څه چل کوي؟ هغه به ریډیشن ایمیټ کوي. ټیک شو. خو که چېرې دا خبره الټه کړي، اټماسفیرک پریشر چې دی، اټماسفیرک ټمپریچر چې دی هغه کله تا سره سیوای د باډي ټمپریچر نه، بیا څه چل کېږي؟ بیا به دا باډي تا سره څه کوي؟ دا باډي چې کومه ده دا به تا سره هیټ ابزرو کوي. او تیر چې کوم لومړنی کنډیشن و چې کله تا سره د باډي ټمپریچر انکریز سیوا و، نو هغه وخت د اټماسفیرک ټمپریچر نه، نو هغه وخت کې چې تا سره هیټ ایمیټ کېده. دا مین ډفرنس دی په دې دوو څیزونو کې. بیا چې دی دې کې د ویولنت خبره راځي. نو ویولنت چې دی نو ویولنت بیسیکلی چې دی ویولنت مونږ به چې کله هم خبره کوو د ریډیشن خبره کوو، د ریډیشن چې د ریډیشنز هغه تا سره مختلف ویولنتس وي. ټیک شو. په میټرس کې مونږ ظاهرو مایکرومیټر، نینومیټرس د هغې ویولنت وي. ښه، نو ویولنت چې دی نو د ترمل ریډیشن چې کوم ویولنت وي نو هغه به په ټمپریچر آف آبجیکټ باندې ډیپینډ کوي. مطلب دا دی اوس یو باډي ټمپریچر دی هغه ډېر زیات سیوا دی. ټیک شو. نو هغه وخت کې به د هغې څه ویولنت وي؟ یا تا سره د یو باډي چې دی د یو باډي ټمپریچر کم دی، نو هغه وخت به د هغې باډي ویولنت څه شی وي؟ دا ټول چې دا ټولې خبرې دا اوس موږ ډسکس کوو. ښه، اوس ما خبره وکړه د لو ټمپریچر خبره مې وکړه. نو لو ټمپریچر باندې چې دی نو ویولنت چې دی ویولنت څه شی وي؟ ویولنت چې دی نو ویولنت هغه ریډیشن چې دی ریډیشن هغه تا سره ډېر زیات کم وي. هغه تا سره داسې وي چې لکه هغه مونږ وینو نه، هغه کم تا سره چې ویولنت وي هغه ریډیشن وي، د ریډیشن هغه کم ویولنت وي
ٹھیک شو دغه ریډیشن چې د ریډیشن موږ ته یا هغه ریس چې کوم ایمیټ کیږي موږ ته ښکاري نه مطلب دا دی هغه په انفراریډ ریجن کې وي چې کله موږ د یو باډي ټمپریچر یا د یو آبجیکټ ټمپریچر انکریز کوو نو ویولنت چې دی ویولنت هغه چې کوم تاسو سره ترمل ریډیشن مطلب دا دی د هیټ د وجې چې کوم هغه ریډیشن کیږي دغې ویولنت چې دی نو ویولنت باندې هم فرق پرېوځي مطلب دا دی اوس د ټمپریچر چې دی ټمپریچر سیوا کوم نو ټمپریچر سیوا کولو سره به څه چل کېږي ما سره به د دې ریډیشن دا ویولنت نه دا به د لومړنۍ چې موږ کومه خبره وکړه د انفراریډ ریجن خبره وکړه د انفراریډ ریجن هغه موږ سره ویزیبل نو نو دا به څه چل کېږي چې کله زه ویولنت مطلب دا دی ټمپریچر سیوا کوم نو ما سره به چې دی ما سره به دا ویولنت چې دی دا به په ویزیبل ریجن کې راځي او ما سره به چې دی ما سره به دا آبجیکټ نه د آبجیکټ به چې دی دا رو چې تاسو کتلی وینو چې یو څیز چې دی یو څیز اوسپنه که خبره وکړي اوسپنه چې ته رو ګرمې نو هغه رو خپل هغه کلر چې دی کلر سور کېدو طرف ته مطلب هغه روان وي لومړنۍ چې دی لومړنۍ هغه اوسپنه لږه ګرمه شي ټیک شو مطلب دا دی هغه چې موږ کله ټچ کړو موږ ته پته لګي چې دا ګرمه شوه بیا چې دی بیا هغه ټمپریچر چې ته رو سیوا کوې دغې اوسپنې سیوا کوې نو هغه اوسپنه څه کېږي هغه اوسپنې چې دی نو هغه ټمپریچر سیوا کېږي او دا اوسپنه چې دی اخره کې دا ټمپریچر چې دی ډېر زیات سیوا کړي نو دا اوسپنه د خپل دا کلر چې دی تک سور کړي د هیټ د وجې ټیک شو نو دا په دې ټمپریچر چې دی ټمپریچر چې ته کله سیوا کوې نو هغه تا سره چې کوم ترمل ریډیشن وي د هغې ویولنت کې به هم چې دی نو چینج راځي او هغه به ویزیبل ریجن طرف ته روان وي ښه اوس چې دی چې کله موږ سره لو ټمپریچر موږ خبره کوو نو لو ټمپریچر چې دی لو ټمپریچر دا ویولنت چې دی دا ویولنت په ډېر زیات سیوا وي ټیک شو مطلب دا دی موږ سره چې کوم هغه ریډیشن ایمیټ کېږي د هغې چې دی د هغې دا ویولنت چې دا به ډېر زیات سیوا وي ټیک شو او بل چې دی بل تا سره چې کله ټمپریچر چې دی ټمپریچر ډېر زیات های وي نو هلته چې دی هلته چې کوم تا سره ریډیشن ایمیټ کېږي نو د هغې دا ویولنت چې دی هغه به ډېر زیات شارټر وي د دې سیز دا ریزلټس چې دی دا ریزلټس د یو ایکسپریمنټ نه دا راوباسلي وو ساینسدانانو ښه هغې دپاره هغې څه چل کړی دا موږ سره دا که تاسو وګورئ دا یو باکس جوړ دی او باکس کې دننه چې دی یو کیویټي جوړه ده مطلب دا دی دا یو باکس دی او باکس کې دننه چې دی نو دننه دا یو سوری دی او داسې یو مطلب دا دی یو کلوز سرفیس دی ښه موږ سره چې کوم دا کلوز سرفیس ته دننه دام چې دی نو دام په بلیک کلر کې دی او د پاسه نه چې دی موږ ته کوم دا ریکټینګل ښکاري دا ریکټینګل چې دی دی به هم په بلیک کلر کې وي ټیک شو آیډیل بلیک په وي آیډیل بلیک مطلب دا دی که نه چې آیډیل بلیک هغه چې دی هغه به ګډ هیټ ابزربر به وي او بیډ ریفلیکټر به وي بیډ ریفلیکټر آف هیټ به وي ټیک شو ښه نو ریډیشن به تا سره کله خارجېږي چې کله تا سره دا ټي بي چې دی ټي بي ګریټر وي د ټي اے نه ټي بي چې دی هغه د باډي ټمپریچر وي او ټي اے چې دی هغه اټماسفیریک ټمپریچر وي ټیک شو اوس چې دی اوس د دې هول په ذریعه چې دی د دې هول په ذریعه دا ما شو کړي دي که تاسو وګورئ دا دی 3 لاینز چې دی هغه دی د هول سوري چې دی سوري ته دننه دا دغه روان دي دا ریز روان دي دا ریز بس چل کوي دا ریز به دا د کیویټي په دننه به دا موږ سره د کیویټي ته دننه چې دی دننه به موږ سره دا د مختلف ویولنس والا لایټس چې دی دا به دننه کېږي نو دا به څه چل کوي دا به د کیویټي کې دننه چې دی دننه به دا لایټ نه دا به دی نه بهر واپس نه راوځي بلکې دا هیټ چې دی دا کم تا سره دا ویولنت والا لایټ دی دا به څه چل کېږي دا به دې کې ریفلیکټ کېږي او داسې چې داسې ډېر سیوا چې کله تا سره دا دې ته دا لایټ انټر شي ټیک شو نو څه چل به وشي هغې سره به دا باډي چې د باډي دا ټمپریچر به ورو سیوا کېږي چې کله هم تا سره د یو باډي ټمپریچر سیوا شو دا کنډیشن چې دی ټي بي از ګریټر دین ټي اے نو په دې ټایم کې به څه چل کېږي په دې ټایم کې به تا سره امیشن آف ریډیشن وشي مطلب دا دی هغه حرارت چې دی حرارت به خارج شي
ٹھیک شو خا د دې دپاره چې دې دپاره یو اگزامپل ډسکس کوو. اگزامپل دا دی چې موږ سره یو پلاټینیم وایر دی. ټیک شو پلاټینیم وایر دی هغه موږ څه چل کوو موږ ورو ورو ګرمو. ټیک شو نو چې ګرمو نو چې څنګه تاسو ته ما د اوسپنې خبره وکړه که نه چې ما اوسپنه موږ ورو ورو ګرمو نو هغه خپله کلر چینج کوي. ټیک شو نو اوسپنې په شان د مثال پلاټینیم وایر موږ اخیستی دی موږ څه چل کوو موږ په اور کې کېښودی دی. اور کې چې کله موږ کېښودی نو په 500 ډګري سنټیګریډ باندې هغه څه چلو شو هغه ډل ریډ شو مطلب دا دی هغه لږ لږ سور شو. ټیک شو بیا د هغې ټمپریچر موږ نور سیوا کړو نو هغه چې دی هغه موږ سره چیری ریډ شو. ټیک شو په 900 ډګري سنټیګریډ. او بیا چې کله موږ هغې ټمپریچر 1100 کړو نو هغه اورنج ریډ شو. بیا په 1300 ډګري سنټیګریډ باندې چې دی د هغې کلر چې دی یلو شو. ټیک شو او په 1600 ډګري سنټیګریډ باندې هغې کلر چې دی وایټ شو. ټیک شو نو مطلب دا دی هیټ چې ته یو سیس ته ورکې نو هغې هغه کلر چې دی ورو ورو چینج کېږي. ټیک شو دا د پلاټینیم یو وایر یو اگزامپل و. ښه اوس چې موږ سره کله د ریډیشن خارجي کي که نه د یو باډي نه نو هغې چې دی د هغې به څه انټنسټي وي. انټنسټي مطلب دا دی د هغې به څه شدت وي. ټیک شو هغه چې د هغه موږ په دې فګر کې چې دی د فګر کې کتی شو. د فګر کې چې دی د فګر دا ډسکشن چې دی دا انټنسټي ډسټریبیوشن ډایګرام چې دی دا چا ډسکس کړی دا ډسکس کړی دوه ساینسدانانو لمر او فرینکشم دا دوه ساینسدانانو چې دی دا ډسکشن کړی. دی دا خبره کړې دی ته انرژي ډسټریبیوشن ډایګرام هم ویلی کېږي. ټیک شو مطلب دا دی چې په مختلف ویولنس باندې پتا سره هغه انټنسټي سی وي هغه د ریډیشن هغه انټنسټي به څه وي. نو په دې کې دا خبره ده که تاسو دې ته وګورئ که نه دا ما رایټ سایډ ته چې دا فګر چې دا فګر جوړ کړی دی د فګر کې دا د مختلف ټمپریچر یې ورکړي دي په وای ایکسس باندې انټنسټي دا په ایکس ایکسس باندې ویولنس دی. ټیک شو چې کله هم ته وګورئ که نه ټمپریچر وګوره ډومبنی چې د ډومبنی که ته وګورئ لاندې نو ما سره 1000 کیلون ټمپریچر دی. بیا چې د هغې نه بعد 1250 1450 1650. ټیک شو نو په دې باندې چې دی په دې باندې د هیټ انټنسټي چې د انټنسټي معلومیږي. هیټ انټنسټي چې دی هغه څومره ده. ټیک شو هغې اندازه چې دی موږ ته لګي. اوس که ته وګورئ که نه دا ویو چې موږ جوړ کړی دی نو د دې چې د دې دا پیک پوینټ مطلب دا د ټول نه دا برنی پوینټ دی دا ما پې دا تور ډاټ لګولی دی. ټیک شو نو دې ته ما ویلی دي ډیلټا دې ته ما ویلی دي ویولنس چې دی نو ویولنس چې دی موږ د لیمډا نه ظاهرو نو لیمډا ایم مطلب دا دی په دې وخت نه دی په دې وخت د دې انټنسټي نه دی انټنسټي د دې ریډیشن انټنسټي ډېره زیاته سیوا ده. ټیک شو که ته بره وګورئ نو بره چې دی بره چې ته څومره بره ځې نو دا ګراف نه دا ګراف دا د وای ایکسس طرف ته را روان دی. ټیک شو چې څومره ته ټمپریچر سیوا کې نو مطلب دا دی دا ګراف نه دا ګراف تا سره دی دا ویولنت ورو ورو کمیږي دا لیفت طرف ته را روان دی د وای ایکسس طرف ته. ټیک شو په مختلف ویلیوز باندې. نو ټیک شو نو ما دلته لیکلی م دی دا خبره مې هم کړې دی خبرې خلاصه مې لیکلې ده چې موږ سره چې دی نو یو خاص ټمپریچر نه دی یو خاص ټمپریچر باندې د انرژي ډسټریبیوشن نه دا انرژي ډسټریبیوشن دا به چې دی دا به یونیفارم نه وي. یونیفارم مطلب دا دی چې د دې به یو ویلیو نه وي بلکې د دې مختلف ویلیوز وي. ټیک شو دا خبره چې دا خبره به موږ ډیټیل سره کوو لاندې. ټیک شو د دې چې د دې ډسکشن چې ډسکشن هغه موږ لاندې کوو. ٹھیک شو اوس تاسو ته بس صرف د دې خبرې دا اندازه چې په یو سرټن ټمپریچر باندې دا انرژي ډسټریبیوشن نه وي دا یونیفارم نه وي بلکې د دې چې د دې دا ډسټریبیوشن چې دا د دې مختلف ویلیوز کېدای شي. ٹھیک شو ها اوس چې دی یو ساینسدانو چې هغه وین ډسپلیسمنټ لا دې ته ویل کېږي نو وین یو ساینسدانو چې هغه ډسکشن کړی د دې باره کې د ټمپریچر او د دې لیمډا ایم باره کې. لیمډا ایم څه شی دی؟ لیمډا ایم ما دلته لیکلی م دی چې لیمډا ایم موږ سره ویولنت دی چې په هغه ټایم باندې چې هغه چې څه وخت چې د انټنسټي تا سره ډېره زیاته سیوا وي.
ټیک شو. اوس که ته وګورې نو چې ته څومره ټمپریچر سیوا کوې نو تا سره به دا لیمډا سیوا کېږي. دا لیمډا ایم چې دی به تا سره سیوا کېږي دا ډایرکټلی پروپورشن دی. ټیک شو. بیا چې ته سمپلیفیکیشن وکړې د دې پروف چې دی نو په دې بک کې نشته. بس تاسو دومره یاد ساتئ چې ټمپریچر چې دی ټمپریچر به تا سره پراډکټ وي د څه شی د لیمډا ایم، مطلب دا دی د میکسیمم ویولنت، هغه به برابر وي د کانسټنټ. ټیک شو. نو که دلته تاسو وګورئ دې فګر کې وګورئ دی اوکې نو دلته چې دی دلته تا سره ویولنت چې دی نو ویولنت هغه تا سره څه چل کېږي، ویولنت ورو کمیږي. چې ته څومره بره ځي که نه نو دا ګراف نه دا لیفت طرف ته را روان دی. ټیک شو. دا میکسیمم پوینټ نه دی، دا ډلټا ایم دا ورو کمیږي. چې ته څومره ټمپریچر سیوا کوې نو تا سره دا لیمډا ایم چې دی دا ورو کمیږي. ټیک شو. نو د دې منځ کې چې دې منځ کې ریلیشن دی، مطلب دا د ټمپریچر او د دې لیمډا منځ کې چې دی انورس ریلیشن دی. ټیک شو. بل دی تا سره سټیفن لا. سټیفن لا هغه موږ ته وایي چې انرژي نه دا کومه انرژي چې in the form of radiation خارجيږي هغه به تا سره ډایرکټلی پروپورشن وي 4th پاور اف ټمپریچر. مطلب دا دی چې تا سره کومه انرژي خارجيږي هغه به ډایرکټلی پروپورشنل وي د ټمپریچر 4th پاور. ٹھیک شو. موږ چې کله کانسټنټ اف پروپورشنلیټي ختمه کړو نو هلته چې دلته موږ سره سیګما راشي. سیګما موږ ولګو. سیګما چې دی د سټیفن بولټزمین کانسټنټ ویل کېږي. ٹھیک شو. د دې ویلیو وي 5.67 ملټیپلای 10 کی پاور -8 واٹ میټر سکویر پر کیلوین سکویر. ٹھیک شو. نو سټیفن لا دا د چې موږ سره انرژي چې د انرژي به د ټمپریچر 4th پاور برابر وي. اوس خبره دا ده دی چې کوم دا خبره وکړه دې نه مخکې موږ دا ډسکشن وکړو که نه وین ډسپلیسمنټ لا او د سټیفن لا. نو په دې کې چې د دې کې مسلې دا راتلی که نه چې بره چې دی بره موږ ډسکشن وکړو چې موږ سره د انرژي ډسټریبیوشن چې دا انرژي ډسټریبیوشن چې کوم وي په سرټن ټمپریچر باندې دا یونیفارم نه وي نو دا چې دی دا د دې یو ډرابیک دی. ټیک شو. او دی چې کوم دی ساینسدانانو دا ریزلټس راوباسلي نو دا چې دی دا هغه کلاسیکل فزیکس سره نه میچ کېدل. ټیک شو. یا چې کوم کلاسیکل فزیکس کې خبرې وي هغې سره چې دی هغې سره د دوی دا ریزلټس نه میلاوېدل. ټیک شو. نو دا چې دی د دې باره کې به په نیکسټ لیکچر کې موږ ډسکشن کوو چې هغه چې کوم دا ډرابیکس دي دا څنګه دی ختم کړل. ټیک شو. که د چا څه کوسچن وي نو بالکل کولی شئ. ټیک شو.